عرض النفاق لعرض أم المؤمنين، وهي البريئة ربة العرض الحصين. كسوكرة الدوي جد عائشة رضي الله عنها فزائل بيانول نزوت الدوي جد دمر بيانول شمد الله بالتوفيق سراء جب ديما نسوس وابتي خبري كوليش لكن جزا منغا مور دابا منغ رانا دا ومنغا الله سبحانه وتعالى بدي خبر باندي قواكو شمنغ دي اخبالو ميان دوسا دمر محبت نكو دا كوني شمنغ بيدايو لكن سمر محبت شمنغ دا عيشة رضي الله عنها سركو ودا زمنغ منهج وزمنغ مسلك وزمنغ مذهب دي ودا بدا مرگ بوري بدي بمرو بدي بدا قام بورز رپاسو ان شاء الله دمر فزائل دي عائشة رضي الله عنها ويوسوطة إشاركهم يوسوطة أولا نين فزيلة عائشة رضي الله عنها چه الله غرقرد دي دا پارا چل دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم خاصة بي أزو يمكا نور فزيلتون بيان نشن دا يو كافي نده كافي ده كنه كافي پورش ودا خبر خود مسلمان ودا مؤمن دا پار وچه منافقي او پس لکی بغوزی در رسول سم سرا و دا غد بی بیانو سرا نا غد که یو لک فضائل بیان که خواه و بیام اخبر خبره که حدیث که در عجیب صحیح بخاری صحیح مسلم که رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی عشر دهتا وی اریتو کی فی المنام ثلاث لیال تما پا خوب که دریش پیلی دلی جاءنی بک الملک في سرقة من حرير كما بسي بملائكو كيو ملك راغ اور سرا در خمو يو كپلو يو تکلو سرا نو اما تيو جي دستا خزر نا كپلو چي وچت شنو فإذا أنت هي اغتوي دريش بي رسول سم دا خوب لده دريش بي نو ما بیا دوی چی این یکم من عند الله یمضی کده اللہ ترپا انو دا کار بکی عیشه رضی اللہ نوی وی ودا اللہ ترپا زکا خوش دریش پی عیشه رضی اللہ نوی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا خوش شوید چی دا بستا خزی نو دا یو فضیلت دویم فضیلت دا صرف پا دنیا کی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم خزنه بلکه دا پا آخرت کی بم دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم خزنه حدیث کی در ازی امام ترمذی رحم الله راوله رسول صلی الله علیه و آله جبریل په ما پس راغه او دا غسره او کپڑا و درې خمو اجی چته کرن بای کی چوی کتون عائشہ رضی اللہ عنہا وما تويجي هذه زوجتك في الدنيا والآخرة دا بستاخذي في الدنيا كيهم أو في آخرت كيهم درين فزيلت جبريل عليه السلام باغمان السلام ولي عائشة رضي الله عنها وي يورز رسول صلى الله عليه وسلم ما تدا خبره وكرا وبسي بخاري كده حديث شيا عائش رسول صلی اللہ علیہ وسلم محبت دلاسا رسول صلی اللہ علیہ وسلم محبت دلاسا کرنا کر عائشہ رضی اللہ عنہ تا سوی عائش وی موتی چی حاضر ہے میں رسول اللہ وی ماتی چی هذا جبریل یقرئک السلام جبریل لغلی بتاوی سلام وی وی موتی چی وعلیه السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ ترى ما لا نرى يا رسول الله يا رسول الله تقول يا غير سيدي جمعينين جبريل عليه السلام دا اسمانون نراجي باغي سلامة نكا پا دي زمكة باني سب پلیت خلقو سيگه و دا غوي دا عيشي سر نلگي نو دي سا نقصان شدي ايس نقصان نشكو ندي لگي و سر دا غوي بلکه كدا طول الدنيا يوزش و دا غي خلاب خبري كي او پاغی بہتانو نے لگے نوم سے نیشی کولے داغ زنانے چا اللہ غورا کرے
جبریل علیہ السلام د اسمانونو نه راکوزیږي او پاغی باندې سلام اچي او دا هم څوک زنانه یې کوي. سلورم فضیلت چې رسول صلی الله علیه وسلم دین منع کړی ده چې ما به نه تنګوي د دې په باره کې. عائشه رضی الله عنها وی دی خلکو به رسول صلی الله علیه وسلم ته هدیه رالیږلې تحفه به رالیږلې خو په کومه ورځ به رالیږلې کومه ورځ چې به زما وه دې په ورځ به رسول صلی الله علیه وسلم ډېر خوشاله. نو دې بعضو زنانو دا خبر وکړه چې رسول صلی الله علیه وسلم یوازې د عائشې ده ورځې ولې خاص کړې ده. نو ام سلمه رضی الله عنها په سلام وی ما دا خبر وکړه ام سلمه وی فسکت رسول صلی الله علیه وسلم غلی شو جواب یې رانه کړ. په دویم پیر بیا وی رسول صلی الله علیه وسلم غلی شو جواب یې رانه کړ. په دریم پیر چې موته وی ما ته وی چې یا ام سلمه ای ام سلمه دا خبر واوره لا تؤذینی فی عائشه دی عائشه مبارکه ما متنګ وی وره د څومره اوچت فضیلت چې رسول صلی الله علیه وسلم دې مبارکه ما نه تنګوي دا خو معمولی خبره وا او رسول صلی الله علیه وسلم دې دا خبره ما ته نه کوي. نو کوم خلک چې ولیا ذ بالله نن سبا لري باغی پس او باغی باندې د زنا د باغی باندې د زنا او د فحاشي بهتانو لګی نو دوی رسول صلی الله علیه وسلم څومره تنګو څومره تنګو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی رسول صلی الله علیه وسلم ام سلمة تویجی فإنه والله ما نزل علی الوحی وانا فی لحاف امرأة من کن غیرها فاللامی دی قسمی چی ما بانی پیدیش حال کی چی تا وحی ندر آگلی چی زده یو زنا نصر پر طولائی کی پروتیم پر اخپلو بی بیانو کی سوائی دا عیشی را چې د دې سره زبر تلای کې پروتم په یو کمبل په یو صدر کې مونږ پټ شو او په ما باندې وحی راغله. صحیح بخاری کې دا حدیث دی دم دغه فضیلت ته چې د رسول صلی الله علیه وسلم سره دا او دوی په یو صدر کې دی او وحی راغله. پنځم فضیلت رسول صلی الله علیه وسلم دغه سره به انتها مینه کوله. عمرو بن العاص رضی الله عنهم عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ وی وی ما در رسول صلی اللہ علیہ وسلم تپوسک او دا پا صحیح بخاری صحیح مسلم کی دا حدیث دی ایو الناس احبو الیک یا رسول اللہ پا دی خلقو کی ستا کم خلق وقت وی ما تیوی چی عائشہ وی ما تیوی چی نیا رسول اللہ دا زنانو خبرنکم دا سلوکم من الرجال رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابوها دا غیب لار و خبر دوین نوزی که زنانه شی نو سوک می خواه خدا عیشه را دنهاو که سری شی نو ناغی پلار می خواه. شپگم فضیلت من طولو بانی لازم ده چی ناغی سر با محبت کو. پا حدیث که در ازی پس سی مسلم که در حدیث ده رسول صلی اللہ علیہ وسلم خبری لور توی فاطمه رضی اللہ عنها وی الستی تحبین ما احب تداغ چا سر محبت نکه چیزو سر محبت کو. فاطمی وطوی چی بلا یا رسول اللہ ولی نه چی تا چا سر محبت که منگو سرم محبت که نو یا رسول اللہ سلم وطوی چی فا احبی هادی نو بیاد دی سر محبت کوا او عیش را نه تا اشاره وکره دی سر محبت کوا سکی چی زر دی سر محبت کوا. نو پا هر مسلمان لازم دی پا هر مسلمان چی مسلمانان نو بحر یا جدا مسئله پا هر مسلمان لازم دی چا سر محبت کوا عائشة رضي الله عنها وم فزيلت عائشة رضي الله عنها چه رسول صلى الله عليه وسلم سمر بيبياني دي اغطول كون دي سواء دا چانا سواء دا عائشة رضي الله عنها چه دا پیغل جنی رسول صلى الله عليه وسلم اتم فزيلت سوك چه دا دي سر محبت كي نو پا حقیقت كي دا چا سر محبت كي دا رسول صلى الله عليه وسلم سر محبت كي او په دې ځکه به زمونږ پته لګي چې موږ د رسول سره څومره محبت کوو. لکه دا روایت تیر شو چې رسول سره خپل لور ته وویل چې سره محبت کوه د عائشې سره ځکه چې زو سره محبت کوو. لکه ته د رسول سره محبت کې نه دا غي سره به محبت کې او دا غي سره محبت په حقیقت کې چې سره محبت ته د رسول صلی الله علیه وسلم سره محبت نه هم فضیلت رسول صلی الله علیه وسلم په خپل گواہی کړی دا چې د عائشه رضی الله عنها ډیر اوچت مقام دی.
صحیح بخاری کی دا حدیث تے دا انس بن مالک رضی اللہ عنہ وی ماد رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر اور ادری دا فضل عائشہ علی النساء کفضل الثرید علی الطعام دا عائشی غروالی پا دی زنانو بانی دیسی دے لکہ سنگ چی سرید خوراک پا دی طول خوراکونو بانی غورے او سرید آغا خوراک تاوی لکی گی چی آغی کی غخی شوروائی او پاکی روٹی ما تکڑی نو پا خوراکونو کی دا خوراک مشر آغا سوکتے غخا او بیا روٹی نو چی روڑی روالی او دا غوخی پا شورواکی ما تکی او بگی غوخی با دین غوریس نیشتی رسول سلموی عیشه رضی اللہ عنہ دقشان غوره لسم فزیلت چی دا دا مؤمنان و مور دا او دا سمر وچت فزیلت تا چی دا دا مؤمنان و مور دا اللہ سبحانه وتعالى با قرآن کی دا خبر کرینا النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم و ازواج امهاتهم دا پیغمبر بی بیانی دا مؤمنان و میان دیری دا زمان گمور دا دام دا دی فضیلت یو لسم فضیلت چی دا پا جنتیانو کی دا په یو حدیث کې در ازي چې عائشه رضی الله عنها تاسو کو د رسول الله صلی الله علیه وسلم من من نسائک فی الجنه نو یما ته وی چې اما انک منهن تنبغو کی وای کوم چې په جنت کې نو دا دلیل له چې رسول الله صلی الله علیه وسلم گواہی ورکړي د هغه زنانه چې دا په جنت کې دا غي فضیلت شو دولسم فضیلت چې دا غزنانه چې الله سبحانه وتعالى په کې ډېر زیات برکت چولې ده د مسلمانانو د پاره یو برکت او سید ابن حضیر رضی الله عنه هغه دا خبره کړې چې کله په سفر باندې لاړو د صحابه کرام غزوه بني مستلق دا غزا کې نو د عائشه رضی الله عنها نسورک شو امیل تی ورک شو نو په هغه امیل پسې دوی ګرځېدو د منځه ټیم شو او د صحابه کرام سره او بنوي نو الله سبحانه وتعالى آیت نازل کو ته مومدا نو صحابه کرام وی ما هي باول برکتکم یا آل ابی بکر دا سوالنه برکت نه دی ستا سره تر بل مسلمانانو ډیر برکتونه دي دی په روایت کې در ازي چغوی عائشه رضی الله عنها ته وی چې جزاک الله خیرا لیتل خیر غجزا درک چې څه خبره هم پته راغلې څه حدیث هم راغلې ده نو الله دې تعالی د وتو یو لار جوړه کړې ده او زموږ دپاره برکت ګرځولې ده دغه واقعه دیارلسم فضیلت د رسول صلی الله علیه وسلم په هغه بیماری کې د ارمانو په کومه بیماری کې چې وفات شو چې زه د چا په کور کې د بیماری تېره کړم د عائشه رضی الله عنها حدیث کې د راځي چې کله رسول صلی الله علیه وسلم بیمارو جعل يدور في نسائه نو دیوی خی سره بود بلی سره بود بلی سره دا خبر به په مخ کوله اين انا غدا سبب وي کوم ذکر مو غره ادي ته اشاره او چی حرص على بيت عائشه جي کله بدا عائشه کور ترس صحیح بخاری سی مسلم کی دا حدیث دی عائشه رضی اللہ عنہ وی فلما كان يومي نو کله چې زما ورځ راله سکن نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په سکون شو او ډیر خوشاله شو به دې نور بی بیان ولوم اجازه ورکو چې رسول الله ته د ورځې دلته تیرې سوار لسم فضیلت رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه په کور کې وفات شوی دی دغه په کوټه کې وفات شوی او به دغه په کمره کې خخ کړی شوی او په کوم ورځ چې وفات شوی دغه ورځ هم دغه و او رسول الله صلی الله علیه و سلم دغه په غیږ کې سر یې خو ده او د مرګ په وخت کې نو په خپل عشر نه وی چې ان من نعم الله علی د الله په نعمتونو کې یو نعمت د دې کمی جمال را کړی دی ان رسول الله صلی الله علیه و سلم توفی فی بیتی رسول الله صلی الله علیه و سلم په کور کې وفات شو او فی یومی او زما ورزوا او زما د مری او د سینی په دې منځ کې دا غسر
او دا بيوي ويجمع الله بين ريقي وريقة في آخر يوم من الدنيا وأول يوم من الآخرة. آخري ورزوة رسول صلى الله عليه وسلم في الدنيا كي لاري دا غد لارو سر لگي دري او اولاني ورزوة رسول صلى الله عليه وسلم في آخرت كي زمان لاري دا غد لارو سر لگي دري رسول صلى الله عليه وسلم كدن سخشو نو پا دغا تيم كي عبد الرحمن رضي الله عنه رانه نوتو چه دان ابو بكر زويو نو مسواک او نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسواک دیر خوخو خصوصا دی ٹیم کے مسواک تا دیر زلکی دو چیر اللہ سر ملاقات نو عشرا ناوی چیر زمان رور تے اوکتو خصوصا ویلے نشو نو ایزا پوشم چیر رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسواک پکار دن آغا میں واغستو او پاک میکو پا دیخ پل خلکی می سپاکو بے میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم لورکنو آغا لاری اوی چیوز شوی دا غی مطلب داری بیوی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر کے خود زمان پر سینہ مسواکی او او بیدہ گوتو چھتا کڑی و دیوی چی اللہم الرفیق الاعلا یا اللہ دا غوچت خلکو ملگرتیا و غوچت مجلس آغای میں پکارت نوی دری پیری رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبرو کرو دا گوت اسمان تینے اولو دا گوت ایبیر اولی او دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نساوتو نو در رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چیسا و تو نو دا غز سر دا عشرن ہم بغیر کی و آغا زنانہ بمسر زنانی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا نزی و دا غیر بغیر کی سر پین لسم فضیلت دا عشر رضی اللہ عنہ تنگول دی دا چا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم منگ سر حدیث تیر شکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم تسوی وی ما متنگو دا عیشی ببارکی یعنی مطلب دے چی دا عیشی تنگول دا چا تنگول لی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تنگول شپاڑا سم فضیلت رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا گوائی کری دا چی پا دی زنانے کی خیر پروت آگا کلا چی پا غیبانی بہتان و لگی دا حدیث یا واقع دا افک من بین کری تفصیلہ نو پا او رزو کی رسول سم دیر سخت تنگ کرو دی منافقانو طولو بداوی دا رسول سم بی بی دیسی داو دیسی دا نو رسول سم منبر تو خطو دا خبر اکڑوے اے مسلمانانو سوک پا ما دا دغ سلین دمکی چی آغا دومر ما تنگی چی زما پا کور والا پسیم شورو کرد منافقان رسول سم یادوے فواللہ ما علمتو علی اہلی الا خیر بل لم يقسم جب دي زنانه کی ما صرف خیر لیدل نور بگ ما سن دی دی ودي بغر وڑو سر دی جی دا چل کڑے دی دا چل کڑے دا گوی در چا در رسول صلی اللہ علیہ وسلم ولسم فضیلت چی دا کل رسول صلی اللہ علیہ وسلم وعدہ کر دی سر ملاو شن عمر کمو نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم بد دی عمر د کموالم لحاظ کو ازکہ عائشہ رضی اللہ عنہا وی چی ما بلوبی کولی دا جنکو سره عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا رسول اللہ علیہ وسلم پا خواکی ریو مرکمو نو چی رسول سم برانه نواتو ناغوی با پٹی شوی چی رسول سم برانه نواتو ناغوی با پٹی شوی عشر نوی وی فکان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یوسر رو بیهن نلی رسول سم چی خبر شو چی جنکی را غیلی ما سر لوبی کئی نو دی سخ بخوشحال شو دا دید پار چی زخ خوشحال ما دا غید کم عمری لحاظ با رسول سم سات اتلسم فضیلت چی اللہ سبحانه وتعالی پخپل دا خبر بین کردی چی عیشه رضی اللہ عنہ پاک زنانه دا گور دا یوسف علیہ السلام قیسه زلیخی پا غیبانی بختان ولگو نو چا صفائی بیان کرا اللہ و شہید شاہد من اہلی دا غیب دی خپل و کسانو کی یو کس خبرو کرا چا اللہ دا غیب دلیسا یوسف علیہ السلام بری کو خا مریم دا عیسیٰ علیہ السلام مور دا غیب برا اچا بیان کو دا غیب زوی عیسیٰ علیہ السلام او دا عیسیٰ رضی اللہ عنہ برا اچا بیان کو اللہ پا خپل بیان کو ذکر حدیث کی دا رجی چی پسی بخاری سی مسلم کی دا حدیث تھی وی ما خداوی چی اللہ با پیغمبر تا بخوب کیو خی
چستا دا بی بی پاک ده او زمان پا یو رک که دا نراتل نیو پا گمان که دا راتل چی اللہ پا زمان برک ایتون نازل کی زکر چی ما تا ویزان دوم رو چت نخ کارن ما خوی چیزی و کمزور زنانه خو اللہ ایتون نازل کدائی پا بارک نلسم فضیلت تاغی امام زمخشری رحمه اللہ وی وی لو قلبت القرآن دا قرآن طول والا ورا والا وفتشت عما اوعد به العصا او طول هغه ځایونه وګوره په کوم ځای کې چې الله ګناهګار یرولی دي چې تاسو له به دا عذاب درکوم تاسو له به دا درکوم وی ګوره لم تر الله قد غلظ في شيء تغليظه في افك عائشه رضي الله عنها الله په یو ځای کې دومره سخت دمکی ګناهګارو له نه ده ورکړي لکه څومره چې هغه خلکو له ورکړي د کوم چې په عائشه رضی الله عنها باندې بهتان لګولی وی دا ټول قرآن وګوره ټول قرآن والا ورا والا په یو ځای کې پتا ته دومره سخت خبرې میلاو نشي څومره چې الله سبحانه وتعالی د عائشه رضی الله عنها په دفاع کې کړی دی د دین بعد هم یو سړی راځي او په هغې پسې خبرې کوي ځکه عبد الله بن عباس رضی الله عنهما دا خبره کوله وي څوک چې کومه ګناه مو کې توبه توبه بسې توبه قبلېږي سوای د دینه چې څوک د عائشه رضی الله عنها په عزت کې خبرې کوي د توبه هم نه قبلېږي شلم فضیلت کله چې الله سبحانه وتعالی خپل پیغمبر ته وی پیغمبره د خپل بیبیانو ته وایه که دنیا مخوخې نو چې آزاد یې کم او که آخرت مخوخې الله مخوخې پیغمبر مخوخې بیا ما سره پاتې شه تفصیل دغه واقعي اوس نشو کولی دلته نو رسول سلم چې څنګه شروع کړه د عائشه رضی الله عنها نه نو ډایریک ورته وی د خپل مور پلار سره په کې مشوره واخلې که رسول سلم وی چې دا کشره ده او خوخه دنه چې د مور پلا سره مشوره وکړه ابو بکر بوت لازم وي چې سو غورکا رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله دا خبر وکړو نو عائشه رنه بجلا شو یا رسول الله مور پلا نه مشوره سره اخلم زما تخوخ زما اخرت په کار زما الله په کار یو اشتم فضیلت مشران مشران صحابه کرام بتلو او دا غینه به فتوی وخته ابو موسی شعری رنوی وی چې کله به رسول صلی الله علیه وسلم مسله رااله او دغه حل به ته نو معلومه په چا پسې بتلو په عائشه رضی الله عنها پسې بتلو دویشتم فضیلت عائشه رضی الله عنها وی وی ورځ ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ولید ډیر خوشاله امام ابن حبان رحم الله دا روایت راوړی وی ما وتی چې یا رسول الله ادعو الله لی زمان پر دعا وغوړل الله نه ورسول سمويتي اللهم اغفر لعائشة يلا عائشة وبخ ما تقدم من ذنبها وما تأخر ترشيوي خطاقاني راتلون كده طول ولو بخ ما أسرت وما أعلنت كبتا قناة كخكار قناة يلا طول ولو بخ فضحكت عائشة رضينا عائشة رضينا خشالة شووي خاندل ترديتي دا سر دا غي دا سر دا غي بدي غيقة كي ولا جيت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ای سر کی دعائی رب دعا ولی خوشال نشو کہ سنگ اگے تی و مالی لا یسرنی دعاؤک یا رسول اللہ یا رسول استا دعا من سنگ نہ خوشالی دمر ناشنا دعا رسول صلی اللہ علیہ وسلم وختل چاره پاره دا شر نه نه پاره